نن لله الحمد د دغو وارثانو په برکت باندې د علما کرامو په برکت باندې الله تعالی تر 1400 کاله وروسته هم زما او ستا په بچیانو کې د قرآن کریم حافظان پیدا کوي. دا خدمت چې کړی دا چا کړی؟ دا د محمد رسول الله وارثانو کړی. په دا 1400 کاله کې خو یو نبي نه دی راغلی او دا زموږ ستاسو عقیده ده چې تر قیامته پورې به بل نبي نه راځي. نو دا موږ ته په میراث باندې پاته دی. دا به د دنیا تر کنجو موږ څنګه رسوو؟ دا به په هغه صورت کې رسېږي چې موږ تاسو خپل بچیان و دین ته وقفوو او چا چې خپل زوی و دین ته وقف کړی ده. الله تعالی د نیک اولاد یو برکت دا دی چې الله تعالی یو مور پلار ته د اولاد په سا ایستلو باندې هم ثواب ورکوي، په سا اخیستلو باندې هم ثواب ورکوي. او هغه بچی چې پر دغه خوله باندې چې سا اخلي هم ثواب ورکوي، چې سا کاږي هم ثواب ورکوي. او پر دغه بچی پر دغه خوله باندې چې بیا هغه بچی قرآن کریم وایي، پر هغه به الله تعالی څومره اجرونه ورکوي، څومره ثواب به ورکوي. حضرت عیسی علیه السلام یو وخت یو قبر ته ودرېدی. دا هغه قبر کشف ورته وشو. په قبر کې چې کوم مرده پروت ده هغه ډېر په تکلیف باندې دی، ډېر په عذابو کې دی. حضرت عیسی علیه السلام ځینې ولاړی، یو څه وخت بعد ورته راغی، ډېره موده تېره شوې ده چې کله ورته راغی بېرته هغه قبر ته ودرېدی. دا هغه قبر مرده کشف ورته وشو چې هغه په ډېرو نعمتو کې دی، هغه ته د الله تعالی ډېر نعمتونه پراته دي. حضرت عیسی علیه السلام حیران شو چې دا خو یو څه وخت مخکې ما ولیدی، دا څومره په تکلیف باندې و. په دې وخت کې یې 2 رکعاته وکړو او له الله تعالی څخه یې دعا وغوښتله چې الله ما ته دې مرده حال راکړه چې یو څه وخت مخکې چې ما دی په کوم حالاتو کې لیدلی و خو ډېر په تکلیف و او اوس دته دومره نعمتونه پراته دي. الله جل جلاله ته فرمایي چې ای عیسی دا هغه کس دی چې کله دی وفات شو د کور والا په حمل کې ولا حملداره ولا د هغې پر نس باندې بچی و چې کله هغه بچی پیدا شو یو څه وخت باندې تېر شو 7 کلو ته ورسېدی. دغه مور یې راولاړه شوه، دا بچی یې مدرسې ته ورولېږي. چې کله یې مدرسې ته ورولېږئ په مدرسه کې قاري صاحب وده ته بسم الله وویله چې بسم الله الرحمن الرحیم. په بسم الله کې د الله تعالی 2 عظیم صفتونه دي چې یو رحمان او بل رحیم. الله تعالی ورته فرمایي چې کله د په مدرسه کې بسم الله وویله د رحمان او د رحیم الفاظ یې وویل نو فاستحییت من عبدي ما تا لخبل بنده څخه حیا راله ان اعذبه فی بطن الارض چې زه وده ته په مځکه کې عذاب ورکوم. وولده يذكر اسمي على وجه الارض او د بچی د مځکې پر سر باندې د رحمان او د رحیم لفظ وایي. زما له شان سره زما له رحمت سره دا مناسبه نه ده چې د بچی دې د مځکې پر سر باندې د رحمان او رحیم الفاظ وایي او زه دې دته په قبر کې عذاب ورکوم. نو یوازې په بسم الله ویلو باندې چې د بچی په مدرسه کې بسم الله وایي الله تعالی له ده څخه د قبر عذاب پورته کوي. نو موږ تاسو ته پکار ده چې موږ تاسو خپل بچیان و دین ته وقف کړو. امام احمد بن حنبل رحمه الله مبارک راضي چې دا الله جل جلاله ننوي واري په خوب لیدلی سلام والدی وایي کچېرې ما الله جل جلاله په خوب ولیدی زه به ورته وایم چې هغه کوم عمل دی چې په هغه عمل باندې بنده و تا ته ډېر نږدې کېږي. نو کله چې الله جل جلاله د په خوب ولیدی له الله څخه پوښتنه کوي چې الله هغه کوم عمل دی چې په هغه باندې ته له بنده څخه ډېر راضي کېږي او هغه بنده و تا ته ډېر نږدې کېږي. الله جل جلاله په جواب کې راته فرمایي چې د قرآن کریم تلاوت
نو د قرآن کریم په تلاوت باندې بنده و الله تعالی ته تر هر شي زیات نږدې کېږي. امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي چې ما ورته وویل چې آیا د قرآن کریم په معنا به هم پوهېږي او که یا وایي که په معنا پوهېږي او که نه پوهېږي چې صرف د قرآن کریم تلاوت کوي الله تعالی وایي هغه انسان و ما ته په دغه تلاوت باندې تر هر عبادت تر هر ذکر زیات رانږدې کېږي. نو موږ تاسو ته پکار ده چې موږ تاسو خپل بچان و دین ته وقف کړو.